زمون په یونیورسيټي کې په فزکس ډپارټمنټ 1954 کې جوړ شو او تر 2004 پورې یو د امپیکټ فیکټر جرنل آرټیکل کې نو پبلش شو او د دې ریزن دا چې دلته ریسرچ لیب کیمستري د دې مقابله کې چې ونه غډېره خو کیمستري کې ریسرچ وو بعضې پروفیسران وغي به کار کوو زه چې رالم نو ما ته 1 ملین روپۍ میلاو شو د هایر ایډوکیشن کمیشن د طرفه د سیټلمنټ آفیس فرنیشنګ پروجیکټ نوم یې ورله کېښود چې ته پې ځان له آفیس جوړ د آفیس جوړېدو مطلب دا و چې فوټوکاپیر مشین والا او لیپټاپ والا او دا قسمه څیزونه میزونه ځان له برابر په هغې کې ما یو میلینګ مشین راوړو چې په هغې باندې مونږ پاوډر کېږدو او هغه تاویږي چورلي او هغه پارټیکلز نري کوي دا چې اوس هم سوچ کوم چې هغه ټایم په زه چاپېژندې د ویلي بیم چې دا لیونی دی چې دا میلینګ مشین چې دی دا خو ډېر معمولي څیز دی او دې دا سلاري دې له خو پریسینګ مشین پکار دی دې له خو فردیسس پکار دی په دې باندې چې ته پاوډر جوړ کړې هغه به بیا په فردیسس کې ډرای کوې دې له چاڼونه پکار دي چې په هغې به سیو کوې د هغې نه پس به بیا ته بیا پاوډر کوې بیا به پریس کوې د هغې نه پس به اکساډي مشین توړي د هغې نه پس به الکترون مایکروسکوپ توړي د هغې نه پس به پراپرټیز ګوري نو هغه خلکو به ما پورې خاندلي خو ما هغه میلینګ مشین واغستو د هغې نه خبره شروع شوه او زه چې راوتم د فزکس ډپارټمنټ نه 19 کاله پس د ټول منفي کلچر باوجود د 100 ملین اکوپمنټ په هغه لیبارټرۍ کې پروت په هغې کې د سولر سیل سیمولیشن اکوپمنټ هم شته چې سولر سیلز مونږ څنګه جوړو او څنګه په هغې باندې مونږ ماشومان ټرین کوو او د هغې پراپرټیز مونږ څنګه ګورو په هغې کې د ډایلکټریک مایکروویو ډایلکټریک میټیریلز ټول کټس هم شته په هغې کې داسې اکوپمنټس هم شته چې مونږ پرې نینو فایبر جوړوو د دې کیسې مطلب زما دا دی چې مونږ به د چېرته نه شروع کوو نو چې دا ویلي نو زه چې سوچ کوم او کنزل شروع کوم نو بلا خلک دي چې د کنزلو چې هغې منفي کردار ادا کړی ما له خپې والي دي زه یې منې کړی یم خو چې زه خپل پراګرس ته وګورم او آوټپوټ ته وګورم نو زه په درنګو داسې خلک هم شته چې هغه خلک هغې زه سپورټ کړی یم که هغې نه وې نو ما به هېڅ هم نه وکړو نو دا مسله دا خو سټارټ به اخیستل غواړي چې سټارټ لکه چې استاز کې زه یي نو هغه یو بیس کي نو د هغه بیس نه بیا ورو په مخکې باندې خبره ځي د دې مثال یو فیملی ده زمونږ په کلي کې د ټولو نه لومړی تعلیم یافته کس چې و هغه محمد عمر بابا او محمد عمر بابا په 1800 په زمانه کې د پېښور پرایمري سکول نمبر 1 کې اوس دی د دې پرنسپل هډ ماسټر محمد عمر بابا څنګه سبق ویل د محمد عمر بابا د پلار نوم شریف بابا او د شریف بابا نه غویر غوی پسې ګرځېدو اخر کې په چچ کې غوی وموند خو هغه له ژبه نه ورتله چې خلکو ته ووایي چې دا غوی زما دی نو ده کنزل کول او ځان سره را روان وي زه به په خپل دوی خامخا سبق چې کلي ته راغی نو زوی یې په سبق کې داخل کړو صوابع دغه کلو کې نو خلکو ورسره غم خادي پرېښودی په دوی سبق وایي د کاپیرانو سبق هغه هر څومره پورې چې سبق وایي تعلیم یافته شو زمونږ کلي ته لومړی د لا ډیګري د محمد عمر بابا زوی محمد سرور خان ایډوکیټ راوړ زمونږ کلي ته لومړی ګریجویشن ډیګري BA امیرزاده بابا د محمد عمر بابا زوی راوړی ده اوس د هغې په فیملي کې بلا PhD ډاکټران شته بلا ایجوکیټډ خلک شته خو زما کلي تعلیم وپېژنه د دې په بچي باندې سبق وایي دا دومره غټ جرم نو که مونږ دا کنډولۍ ملته کېښودو په لیبارټرۍ کې چې یاره دا مونږ تاوو نو دا ولې تاوي او د دې په مقابله کې دا څیز دومره نه تاوي یا دا ترماس دومره نه تاوي دې کې هم د فزکس پرنسپل شته دې دیوال له ما سوک ورکړو دلته هم د فزکس پرنسپل شته دا دیوال د څه نه جوړ دی دا میټیریل ساینس دی او فزکس نو که مونږ دقه محل وقوع سره مطابق انوایرمنټ سره مطابق سبق ما ته به د فزکس پروفیسر چیرې هم را نه وي چې کلی فزکس دی او که نه دی خاوره ده که نه کلی خټه که هغه ته دا پته وي چې فزکس از د سټډي اف میټر اټس پراپرټیز اینډ میوچوال انټراکټ دغه سوچ مونږ نه کوو مونږ نه صرف ګوټه لګولې ده چې فزکس مایکروسکوپ چې دی په لیبارټرۍ کې پروت وي هغې ته وایي فزکس چې دی د نیوټن لاس ته وایي فزکس دا نو فزکس دی میز ته وایي فزکس دی کنډول ته وایي ماله به چې سټوډنټ راغی پیالې به میز پرته وه ما به راواخته ما ته به مې کړه ټوټه به مې چې ورته ورشه خانې دې نه سامپلې جوړې کړه په مایکروسکوپ کې وګوره دې کې څه نو نور استادانو هم زما پیښې وکړې هغه به یې مات کړو هغې له به یې ورکړه چې وړو بولې تصویرونه راوړه وړو به ورته هم کتل هغې به ورته هم کتل ما پس یو ورځ سټوډنټان راغلي وي دا ته څه کوې ما ورته ویم په دې 2 کاله ما پوسټ ډاک کړی دی په ویټري سیرامکس کې مې ته په کې څه کړي په فیز او په مایکروسټرکچر انالیسس کې ما
دوه کاله پوسټ ډاک کړی دی د امریکای الفرد کالج د هغه چې کومه د انډستری د یو کې رایل ډالټن ویجورلد سټیلایټ د سټوک کانټینټ چې څومره انډستری د هغه سامپل یې ما سټډي کړی مې دا غریب کو نه خبر ته صرف داولي دي دا معلومات کو دلته نو اصلي سیس دغه چې مونږ ماشوم دغه نه راولو د نیوټن او آینسټاین او هغه ته وایي چې د نیوټن او آینسټاین د دیوال کې مشته په دې لار کې مشته د کوڅه کې